जिकर कहूँ छे ओछो मेवा यो बेहतरीन खुराक दे दखा मेवा का पमुई किसे ता पैदा की गी और का परिवाल कच जमुंगा मार्केट न के पास आना तर ला सकी गी देख नए मौसम के दे पा इस्तेमाल के ज्यात वाले रा गले पदियाड़ गुरु द कुजेरना ताहिर सुल्तान खेल द रिपोर्ट میوه شنوی او کوچا د میلمه د درستخان خایس وی د شنې میوه په نسبت او چ میوه ډیر ګران وی لکه چلغوزی بادام چوارې کوپرا او داسې نور یو شمیر وچ میوه د یخنې موسم راتلو سره د وچ میوه په استعمال کې هم زیاتواله راشي ځکه چې وګدې وګدې شپې او بیا په تیر تیر جړې او واورو کې د وچ میوه استعمال ډیر زیاتیږي د مختلف قسم اوچی میوه که د صحت لپاره ډیر پایدمنې دي ولی خوراک د هر کس کار نه دی ځکه چې نرخونه تر اسمانه ختلې دي د هر څه چې کمې ډرای پټو د اغستون وتی دي یو غریب سړی هغه ته نشه رسېده چې واخلې کمل مراشي دا میلمم ده دا زموږ وګدې شپې دي وځه جمع شپې دي وګدې وګدې نو دا په دې کوم خلک خوري د پښتنو یو رواج ده د میلمه د پاره هم ده په خپل استعمال کوي خدای چې استعمال خلکو کم کړی ده د منګای د وجې نه وچ میوو کې کاجو بادام کوپرا غوزان او وچ انځر دا سیمېوی دي چې په زرګونو روپۍ کیلو خرڅیږي دا میوې د بارانی هیوادونو نه درآمد کولی شي په کومې چې ډېره زیاته خرچه راځي دا میوې که په نرخ ډېرې ګرانې هم دي ولی هر سړی د خپل وس مطابق سودا کوي او ځان سره وړي سوداګرانو خو د خپل دوکانونه په دغه وچو میوو باندې ښایسته کړي دي ولی په ملک کې روانې ګرانۍ د لاسه ځایي ولس د دغه میوو د اخیستو نه ناچاره دي د کیمرامین نومان تاثیر سره طاهر سلطان خیل مشرق ٹی وی خال کوزدیر خبر پختونخوا فوڈ اتارٹی پہ خبر کے پتہ